أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. صدق الله العظيم. سورة الحديد مدنية وهي 29 آية. دا سورة حديد مدنی سورت تے ہجرت نرست مدینہ منورہ کے نازل شوی دی. یو کم دیرش آیاتون ری و 4 رکوعات او صلور رکوع دی. پینزا سورتنا اغیتا مسبحات وی. دا دی پینزو سورتنو پا اول کے سبحا یا یسبحو لفظ رازی. سبحا یا یسبحو نو دی پینزو سورتنو تا مسبحات وی. پدے کے اولنی سورت حدید دی، دویم سورت حشر دی، دریم سورت صف او سلورم سورت جمعہ او پینزم سورت تغابن. پیغمبر علیہ السلام با دا ادکیدو نمخ کی دا مسبحات لستل. پیغمبر علیہ السلام فرمائی کہ پدی کی یو آیات دا سے دے کہ دا 0 آیاتنا افضل لے، او اغا افضل آیات پا صورت حدید کے دے هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بكل شيء علیم. دا یو آیات دا 0 آیاتنا افضل لے. پدی پینزو سورتن کے 3 سورتنا سورت حدید، سورت حشر او صف دا دا سبحنا شروع کی گی. او آخری 2 سورتنا سورت جمعہ و سورت تغابن دا یسبحون شروع کی گی. یو ماضی او دا دویم مضارع حال و استقبال تاوی. نو پدے کے اشارت دی طرف تر چی دا اللہ تسبیح او ذکر پا ہر زمانہ کے، پا ہر وقت کے، پا ماضی کی، پا حال کے، پا استقبال کے، ہر زمانہ کے بدا اللہ ذکر جاری ہوئی. دا اللہ تسبیح و ذکر بجاری ہوئی. دا کم بندہ پزڑکے کہ دا اللہ بارکے یا دا دین پا بارکے شیطان سو وسوسہ ورواچے، نو دا بندہ دے ایسے پا مزہ ہوئے کہ هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بكل شيء علیم. دا دا ظلم بدا وسوسے اللہ ختم کی. سبح للہ ما فی السماوات والارض. پاکی بیانی دا اللہ پاک ما اغا مخلوق فی السماوات چی اسمانونو کی دی
والارض او که پزمکه کی دی پزبان حال سرا یا پزبان قال سرا دزمکه او د اسمان تمام مخلوقات اللہ یادی سبح للہ ما فی السماوات والارض تسبیح بیانی پاکی بیانی دا اللہ پاک ما اغا مخلوق فی السماوات چی اسمانونو کری والارض او که پزمکه کری وهو العزیز الحکیم او دا اللہ پاک زبردست و حکمتنو والا دے له ملک السماوات والارض دے اللہ پاک لرا حکومت دا اسمانونو او دزمکی دے یحیی و یمیت جم دی کول کئی او مڑ کول کئی جم دی کولم اللہ کئی مڑ کولم اللہ کئی وہو علا کل شیء قدیر او دا اللہ پاک علا کل شیء پہر یوشبان دی قدیر قدرت والا دے هو الاول والآخر دا اللہ پاک اول ہم دے او آخر ہم دے هو الاول والآخر دا اللہ پاک اول ہم دے او آخر ہم دے تمام مخلوقات موجود نو پدغ وقت کے اللہ موجود دا ارچان مخ کرے اول لے دا تمام مخلوقات بختم شی بیابم اللہ موجود وی اللہ آخر ہم دے ہر یو شی بفنا کی گی کل شیئن حالکن الا وجہا ہر یو شی ہلاکی دن کرے مگر یو ذات دا اللہ باقی با پاتی وی تمام مخلوق بختم شی اللہ با موجود وی هو الاول والآخر دا اللہ پاک اول ہم نے دا ہر چان مخ کے ہم موجود ہو دا ہر چان برست ہم موجود وی آخر دا ہم نے والظاہر او دا اللہ کارے والباطن او پٹ ہم نے اللہ ظاہر نے او باطن نے دا ہر چا دا پاسا دے موجود دے اخکاری موجود دے نو زک اخکارا دے کہ یو شے موجود نوی نو اخکارا ندے نو اللہ موجود دے نو چے موجود دے نو اخکارا دے او دا سے اخکارا دے چے دا دیر اخکارا والی دا وجہ نا پٹ دے دا دیر زیاد ظہور دا وجنا پٹ ہم نے لکہ دا انور خلق و تخکاری دے ماسپخین پر یہ وقت خلق وی نور خکارا دے نور خطلے دے و دا انور دے ککوری تا سوک کتیشی دا دیرو شغلو دا وجنا دا چاسترگو تا مخکارا ندے رنای تولی دنیا تا ورکل دا خکارا دے خدا انور دے ککوری تا سوکتی شی دا دیرو شغلو دا وجنا و تا سوکتی نیشی نو پٹ دے نور خکارا دے خوب پٹ دے قتل وطنکی نو اللہ پخپل قدرتنو باندے خکارا دے والظاہرو اللہ خکارا دے پخپل قدرتنو باندے و دومرا خکارا دے جدا تجلیات پا وجہ باندے سوکی لدی نیشی انوار و تجلیات دومر دی کہ سوک و تکتی نشی نو پٹ دے موسیٰ علیہ السلام سر خبر کولی پا کوہی تور باندے فی رب ارینی انظر الیک رب زان را توقع چه تووینما اللہ و توید دنیا سترگ فانی دی پا دے فانی سترگو ملی دے نش دے سترگو کی طاقت نشتا لن ترانی ہرگز ملی دی نشے دا دنیا سترگ فانی دی او ادراک کولی نشی نو بس صبر شدا سوال مکوا و دا موسیٰ علیہ السلام خبر اللہ کوزا غرزولی ندے ویرا تزانو خیانو وی خدا دے غر تداسی و پوٹی جلوہ خیما نو که دے غر برداشو که نو تبم برداشو کی نو دا سی
لگا غند رنا پا تجلیاتو کی او تجلاح کارشولا دا قچ دا گتنم کم مقدار کی غر و تٹنگ نشو نو غر پڑا قیدو شو اور موسیٰ علیہ السلام بے ہوش را پریوتا فخر موسیٰ صعقا بے ہوش شو نو دغی غر تجلیاتو کی لگا غندے رنا لی دلی دا او داغی لگی رنا اثر داری چی دا کانی راوالو میدے کو پسترگو کی واچو راجی جوڑ شو نو پا قیامت کے با اللہ پاک نو استرگ دے بندل ورکی او پا اغ استرگو کے با طاقت دلی دووی نو دا اللہ دیدار بکی گی دنیا کی لکی گی نو نور خروقان دے خدا خاپیرک و تک چی گوری نو دیئے ویدی سا دا خاپیرک نا پٹ دے خاپیرک دروازی نظر نا لگی دی دا شپیر رو دی نو اللہ کارا دی ظاہر دی او تمام چیزوں نے خلق و تخکارا کری دی او باطن دے پا اعتبار دا حقیقت دا بندہ عقل کار نکی چی سنگ دے اللہ حقیقت دا اللہ بندہ معلومو لنشی ذکر دا بندہ دا عقل ندیر لرے دے هو الاول والآخر دا اللہ پاک اول ہم دے دا تمام مخلوق نا اول ہم دے والآخر دا تمام مخلوق نا رست ہم دے والظاہر والباطن اللہ کارا ہم دے باطن پٹ ہم دے وهو بكل شيء علیم دا اللہ پاک پا ہر چیز باندے خبردار دے هو الذي خلق السماوات والارض دا اللہ غزات چھ پیدا کری دی اسماننا والارض اوزمکا فی 6 ایام پشپگ رزکی ثم استوى على العرش بے استواء برابر والے کری دی پا عرش بانے سنگ چھ دشان سر لائق و مناسب دا شپگ رزکی اللہ زمکے و اسماننا پیدا کری دی پا دورا دکے زمکے پیدا شلے او پا دورا دکے پا زمکے کے دا تمام خزانے برابر کرلے نو سلور شلے او پا دورا دکے اسماننا پیدا کرل ثم استوى على العرش بے استواء او برابر والے کری دی پا عرش باندے سنگ چے دشان سر مناسب دا يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها يعلم الله خبردار دے ما پاغس يلجو کہ داخلی گی فی الارض پدیزمکہ کے مثلا دا باران ساز کی راشی دیزمکہ کے داخل شی دا تخمون پدیزمکہ کے داخل شی دا مڑی پدیزمکہ کے داخل شی اللہ تا علم دے یعلم ما یلج فی الارض اللہ تا علم دے چا اغس چا داخلی گی دیزمکہ کے وما یخرج منها او اغس چا دیزمکہ نارا اوزی دا بوٹی ترا زرغلی گی ون زرغلی گی رزقنت نارا اوزی وما ينزل من السماء اللہ تا علم دے دا اغسو چے نازلی کی دا اسمان دا طرفنا باران راشی دا اسماننا ازمکہ کے داخل شو دا اسمان دا رابے وما يعرج فیہا او اغسو چے خیج دے اسمان تا دا اسمان نا فرشتے مرا کجیگی دا اللہ حکمنا و فیصلے مرا کجیگی باران مرا کجیگی دا بندیانو نیک اعمال پبر باندی خیج اسمانونو تا فرشتیم پبر باندی خیج اسمانونو تا
دا طول علم اللہ سره دی. یعلم ما یلج فی الارض وما یخرج منها، علم دے اللہ تا دا اغی سچ داخلی کی دی ازمکہ کی یاد دی ازمکہ نراؤزی، وما ینزل من السماء او اغا سچ نازلی کی دا اسمان دا طرفنا، وما یعرج فیہا او اغا سچ دے اسمان تخیجی، وهو معکم اینما کنتم، دا اللہ پاک ستاسو سر دے اینما کنتم ہر دے کچھئے تاسو. اللہ ستاسو نہ غائب نہ دے، تاسو سر ہر دے کی موجود دے، پا ہر حال کچھئے نو ستا حال اللہ تا معلوم دی، ستا پٹ او خکار ٹول اللہ تا خکار دی. وہو معکم اینما کنتم، دا اللہ ستاسو سر دے اینما کنتم ہر دے کچھئے تاسو. دا پدے درکی یقین اکا چی اللہ ما سر دے، چی اللہ ستا سر دے او تد اللہ نا پٹے دے نشی، نصر خیالتا با دا گناہ کا اوکے بالکل بے اونکی حضرت کے دا یقین راولا چی اللہ ما سر دے تا بالکل دا گناہ کار نشکو دے. کہ یو سڑے دا سی ہوئی کنا چی دا ما پلار ما سر دے و ما تا گوری، دا پلار مخ کے و بیادبی سکو کی، یا دا ما استاز ما سر دے، دا ما پیر صاحب ما سر دے، دے با دا مخ کے خطا کارو کی سترگی بہت سارا سنگلا گئی بیا. نو خپل پیر، خپل استاد، خپل مور پلار چی دا دوی نا حیا کے نو اللہ نا خودے را حیا پکار دا چی اللہ تا سر دے تب سرنگے دا گناہ کارو کے. او چی اللہ تا سر دے نو دا اللہ حکم بسنگتا نمانے، چی اللہ دا تدلے کے دا کار حکم کرے چی وے کا نو تب دیر زور لگے چی اللہ را سر دے اللہ ماوینی، نو زب دا گناہ کار نکم او دا نیکے کار با دیر کم شوق سر بے کم. نو دا بس پا دے ذہن کراولا چی اللہ ما سر دے، نو دا نیکے کار کے بدی شوقی دا بدے نا بدی نفرتی. وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ، دا اللہ ستاسو سر دے اینما کنتم کمزے کی چیئے تاسو، کپا خلوت کی کپا جلوت کی، خلوت کا تزال پا تنہائے کی اللہ در سر دے، کہ جلوت کی تدخل کو پا مخ کی پا مجلس کی اللہ در سر دے. یو بندہ چی منز کئی او دا عورت کاروی نو منزی کی گی نا منزی نکی گی، عورت اخکاری. کم اندامون چی شریعت حکم کرے چی دا پٹ کا نو دا اندامون اخکارا کیدل دا عورت تے او دا دے پٹول فرض دی، نو چی پمانزہ کی عورت کاری و منز نکی گی. نو سوال دارے کہ یو بندہ پتور تیارے کی پا یو کمرہ کی ولاڑی منز کئی پا جامعی نوی، نو سو خویوینی ننو پا کار دی چی منزی اوشی. نو فقہاوئی وی سو کیوینی نا اللہ خویوینی چی دے بربند دے، نو منزی اونشو تور تیارے کی دے زانم نوینی دا سے تیارہ را زانم نوینی، خو اللہ یہ وینی کہ دے بربند دے نو دا منز نکی گی. ایو بندہ دا سے چھے وسی نکی گی دا جامو درکے نلگی نا خو مجبور دی داغے کی گی، خو چھے دا چا وس کی گی دا جامو نا داغے منز اونشو. نو سوال دے دے کہ دارے چھے دا بندہ پا جامو کے پٹتے نو بیائیم خودے وینی، نو کہ جامی نی نو اومے خودے وینی، نو پکاری چھے منز کوئی اوشی کہ دا جامعہ غستی رون خدای تخکارا دے. نا دے جواب دارے چھ پا ہر حال دا بندہ خو اللہ تخکارا دے، و چھ پا جامو کے نو اللہ یہ وینی چھ دا با ادب دے، او چھ بے جامو دے نو اللہ یہ وینی چھ بے ادب دے نو منزے نشو. لیکن کتورت یارے کے نو اللہ در سر دے ہوا معاکم اینما کنتم، عرضے کے چھے دا اللہ نا پٹنے.
والله بما تعملون بصیر اللہ پا اغی عملونو چی تاسوی کوئے نو بصیر لیدن کرے. نو کتا پسر طور منز کے یا سڑیے پسر طور منز کے نو اللہ دی ویلی چی تا بے ادبے نو پا بے ادبے دا منز نے مکروح دے ٹوپے پسر کا سر طور مگردا او دا مسلمان شاندار چی دے با سر طور نگردی. دا خلق چی بے ٹوپے گردی دے دا غیر مسلم پہ خے کئی. مسلمانان طریقہ نہیں اختیار ہے. مسلمان طریقہ دا چی دے با سر طور نگی دا پا سر طور منز بے ادبی دا مکروح ہے. لہو ملک السماوات والارض دے اللہ پاک لر حکومت و سلطنت دا اسمانونو او دزمکی دے. وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورِ او خاص اللہ طرف تا ترجع الامور دا طول کارونا بواپس کی گی. دا اللہ دا حکومت نہ حصو کم باہر ندی تمام اسماننا او زمکے دا اللہ حکومت و اقتدار کی دی او آخر کے دا تمام فیصلے با اللہ ترازی. یولج اللیل فی النہار داخلی اللہ پاک شپیل را پروز کی نروز اگدشی ویولج النہار فی اللیل داخلی روز لرا پشپکی نشپ اگدشی. وہو علیم بذات الصدور دا اللہ پاک خبردار دے بذات الصدور پاک پٹو رازنو دزرنو. صدور جمع دا صدر سینہ مراد تزرو. نو پازو کے دن چکم نیتنا او کم ارادی دی کم خطرات تی کم وسوسی دی دا طول اللہ تمعلومی دی. آمنو باللہ ورسولہ ایمان روڑے پا اللہ پاک باندے ورسولہ او دا اللہ پا رسول باندے. وانفقوا او خرچ کے تاسو مما دا اغسن جعلکم چی اللہ تاسو لدر کری دی مستخلفین فیہ تاسو اللہ خلیفہ گان کریے پدے کے. کم مال چنن ورس پستا پلاس کرے دا دے مالک اللہ دے. تو صرف یو امانت کریے تو صرف یو خزانچی و سوکیدارے حقیقت کے مالک دا دے اللہ دے. در حقیقت مالک ہر شے خداست. حقیقت کے مالک دا ہر یوشی اللہ دے. اور ان امانت چند روز نز دماست تا امانت ما سر یو سو روز دا پارا دے. در حقیقت کے مالک اللہ دے. اور دامی یقینو کا چی نن ستا پلاس کی صدیق وری سبا ستا پلاس کی ندی تبت اخیرت تلار شے اور دا بستان رسو دا بلچا پلاس کی وی. لکا پرون دا سی ستا پلاس کے نو پرون دا پلار او دا نیکا پلاس کے ہو نن ستا پلاس کی دی سبا بستا دا زوی دا نوسی پلاس کی وی یا با دا پردی پلاس کی وی. نو دا سیزونا ستا نمخ کے دا بلچاو او نن ستا لاس کی دی اور سبا دا بلچا پلاس کی. نو با دے دنیا تو گو دا دنیا درے روزی جمدن دے پرون راغلے نن دلے سبا بازے پرون ماضی اور نن حال اور سبا استقبال. نو با دا دنیا دا قدرے روزی جمدن دے. فالذین آمنوا منکم پس اغا خلق چی ایمان روڑ دے منکم لتاسونا پتاسو کی چا ایمان روڑ دے یقین دے وانفقوا خرچ کئی لهم اجر کبیر دیر پار دیر لوے اجر دے. وما لکم لا تؤمنون باللہ پتاسو سشویلی چی ایمان بنا روڑے پا اللہ باندے. والرسول يدعوكم حال دار کے پیغمبر علیہ السلام دعوت در کئی تاسو تبلی تاسو لتؤمنوا بربکم چے تاسو ایمان روڑے پخفل ربان نے. ولی با ایمان نروڑے پیغمبر دعوت در کئی تو ایمان نروڑے.
والرسول يدعوكم پیغمبر علیہ السلام بلی تاسو دعوت در کی تاسو تا لتؤمنوا بربکم چی تاسو ایمان روڑے یقینو کے پقبل ربان لے وقد اخذ میثاقکم او پتحقیق سرا اللہ ستاسو نا وعدہ اغشتدا اللہ در نا وعدہ اغشتدا تمام بنی آدم اللہ پاک عرفات میدان کے پیدا کر دا آدم علیہ السلام نے پیدا کر عقل فکر ولور کو خپل قدرت و تاخو بیات تپوس کی الستو بربکم ولزستاسو رب نیما تے ٹولو تے بلا ولنا انت ربنا تدا منگ ربی منگ بستا حکمون منو تو دا وعدہ دے تمام انسانانو اللہ سر کرلا چی اللہ تدا منگ ربی او منگ بستا حکمون منو اس دق وعدہ چاہتا یاد رو چاہتا ندا یادا چی چاہتا ندا یادا اللہ پیغمبران رو لے گل او یاداش ور کچے بندتا خو اللہ سر وعدہ کرے دا او دقا شانتے اللہ پاک وعدہ اغشتے دا پیغمبرانو نہم او ہر پیغمبرنا اللہ وعدہ واغشتلا کہ کستا پا زمانہ کے نبی اخر زمان صلی اللہ علیہ وسلم تشریف روڑی تب پہ ایمان روڑے تب وہ سر امداد کے لتؤمنن به ولتنصرنه اللہ وطی اقررتم تاسو پدے اقرارکو واخذتم على ذلكم اسری وعدم اکرنا قالوا اقررنا لتولو اقرار مك قال فاشهدوا وانا معكم من الشاهدين الله وتاسو گواش زم سر گواہی وقد اخذ ميثاقكم فتحقيق سر الله وعد اغشت لتاسنا ان كنتم مؤمنين کچر تاسو ایماندار یہ هو الذي ينزل على عبده آيات بينات دا اللہ اغزات تے هو الذي دا اللہ اغزات ينزلو کہ نازلی علی عبده پخپل بند محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آیات بینات واضح آیاتنا لیخرجکم من الظلمات الى النور قرآن پہ اللہ نازلی دا صداقت نشانات پہ نازلی کہ دا کفر و دا شرک دا طور تیرونے را اوباسی رنا دا ایمان تا لیخرجکم من الظلمات دے دا پارا چوباسی تاسو من الظلمات دا تیرونا دا شرک او دا کفر دا غلط عقیدو دا تیرونم اوباسی الى النور رنا دا ایمان تا وَإِنَّ اللَّهَ بِكُمْ لَرَؤُوفٌ رَحِيمٌ اور بے شک اللہ پاک فتح سبان دے لرؤوف الرحیم نرمی کا ان کے مہربان نے وما لکم اللہ تنفقوا پتا سبان سشوی دی اللہ تنفقوا چتا سبا خرچ نہ کوے فی سبیل اللہ دا اللہ پلار کے وللہ میراث السماوات والارض خاص اللہ پاک لرا دی میراث دا اسمانونو او دزم کے میراث دا چا دا اللہ للہ میراث السماوات والارض میراث پا اصل کے اغی ملکیت توئی کہ دا مخکنی مالک دا مرگ نرستو جمدی اسیدن کو وارثانو تملوشی او دا ملکیت اختیاری نہ دے کدا مڑی خواخا دا او کنا خواخا دا
مال به ترې پاتې کېږي بل ته. نو الله ته ملکیت د اسمانونو او د ځمکې پاتې دی. که ستا خوښه ده او که ستا نه ده خوښه، نن چې ته د هر څیز مالک یې، ځان مالک ګڼې، دا به تا نه پاتې کېږي او آخر خدای ته پاتې کېږي. مالک حقیقي الله دې هغه ته پاتې شو. نو د الله په نوم ولګوه، هسې پاتې کېږي، نو د الله په نوم یې ولګوه. عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نه روایت دی، و یو ورځ من چیلې حلاله کړله او د چیلې اکثره غوښه من خیرات کړله، تقسیم هم کړله، صرف یو خپه پاتې شوله، کور دپاره م پرېښودله. وی پیغمبر علیه السلام ما نه تپوس وکړو چې د چیلې غوښه کې تقسیم نه وروسته څه پاتې دي؟ وی ما عرض وکړه چې یو خپه پاتې ده. وی پیغمبر علیه السلام وفرمایل چې ټوله چیلې باقي پاتې ده، صرف دا یو پی باقي نه ده پاتې، چې دا یو خپه م ځان ته پرېښې ده، نو دا باقي نه ده پاتې، او چې کومه م خیراتي تقسیم کړه ټوله پاتې ده. چې دا تاسو یې باقي ګڼئ نو دا باقي نه ده، او چې دا کومه تاسو ختمېدونکې ګڼئ نو هغه باقي پاتې ده. ټوله چیلې د الله په نوم خرڅ شوله، دا الله په نیز باقي ده. دا یو خپه م ځان ته پرېښې ده خوراکله، نو په دې تا ته آخرت کې عوض نه ملاویږي، دا ختمه شوله، دا فنا شوله. نو د الله په نوم باندې ورکړه وکړه، مال د الله دی او تا له ظاهري او څو ورځو له اختیار در کړی دی، نو ته د الله په نوم باندې خرچ وکړه، او یریږه مه چې خلاصه به شي، یریږه مه خلاصېږي نه. وما لكم الا تنفقوا في سبيل الله، پتاسو سشي ویلي چې تاسو خرچ نه کوئ د الله په لار کې، ولګوئ د خدای په نوم یې ورکئ. ولله میراث السماوات والارض، خاص الله ته پاتې کېدونکي دی میراث د اسمانونو او د ځمکې. لا يستوي منكم من انفق من قبل الفتح وقاتل، د عربو خلق د فتح مکې نه مخکې په دې انتظار وکړه پیغمبر علیه السلام په خپل قوم غالب شو، نو موږ به ورسره بیا شامل شو اسلام کې، او که نه غالب نه شو نو نه ملګري کېږو. نو د فتح مکې نه مخکې چې کوم وخت و، نو هغه ډېر د سختۍ و، د تکلیفونو. نو په دغه وخت کې چې څوک په اسلام قائم پاتې شوي دي او د الله په نوم باندې خیر خیرات او صدقات یې کړي، د هغې ډېره لویه درجه ده. او چې کله مکه فتح شوله، یدخلون فی دین الله افواجا، بیا به ډلې ډلې خلک په خپله راتلل او اسلام کې به شاملېدل. نو بیا خلکو خیراتونه هم کولو، هر څه کول، قربانیانې کولې. نو هغه وروستی قربانۍ د ړومبو ته رسي نه. بهر حال که مخکې دي او که وروسته دي، صحابه کرام ټول الله بخلي دي. لا یستوي منکم، برابر نه دي له تاسو نه، من هغه څوک انفق من قبل الفتح، چې هغوی خرچونه کړي د الله په لار کې، من قبل الفتح، د فتح مکې نه مخکې. صلح د حدیبیې یا فتح د مکې، د دې نه مخکې چې چا خرچونه کړي دي، صدقې یې کړي دي، برابر نه دي د چا سره، د وروستو خلکو سره. د هغوی ډېرې اوچتې درجې دي. وقاتلو، جهاد یې هم کړی د الله په نوم. اولئک اعظم درجة من الذین انفقوا من بعد وقاتلوا، اولئک دغه خلک د فتح مکې نه مخکې چې جهاد او خیرات یې کړي دي، اولئک دغه خلک اعظم درجة، ډېرې لویې درجې والا دي، من الذین د هغې چا نه انفقوا من بعدو چې فتح مکې نه رستو خرچونه کړي دي د الله په لار کې، وقاتلوا او جهاد یې کړی دی. وکلا وعد الله الحسنى، صحابه کرام دوه ډلې دي، فتح مکې نه مخکې او فتح مکې نه رستو.
نو فتح مکې نه رستو دا صحابه کرام دوه ډلې دي، نور خو پکې زیاتی نشته دی، او د دواړو ډلو سره الله د جنت وعده کړې ده. وکلا وعد الله الحسنى، د دواړو ډلو سره الله وعده کړې ده د جنت. صحابه کرام ټول پټول جنتیان، اوس په صحابه کرامو پسې چې څوک خبرې کوي او ځان غرق او تباه او برباد کی، صحابه کرامو پسې بس پکې خبرې نه کوي. والله بما تعملون خبير، الله پا اغس باندے تعملون چه تاسو کم عمل کوئے خبیر لدن کے دے خبردار دے، خبیر خبردار دے. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم. صدق الله العظيم. سورة الحديد ویشتم سپارہ یولسم آیات. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا، سوک دے اغا کس یقرض اللہ چی اللہ لورکی قرضا حسنا نیک قرض پخ طریقہ، فیضاعفه له نو اللہ بے ولدو چن کی، وله اجر کریم او دل پار اجر دے ثواب دے دا عزت. دا قرض مطلب پا دے دے کہ دا اللہ پا نوم بانے خرچ کول، پا جہاد کے خرچ کول، یا دا سے نور مقیوی کہ پاگے کے خیر خیرات کول شرعن مطلوب وی، نو پدا سے زے کے خپل دولت لگول دا اللہ تا قرض حسنہ ورکول. نو دا دے قرض حسنہ بدل پا دنیا کے ملاوے گی او پا آخرت کے دا دے دیر لوئے مرتبے اللہ ورکل. دنیا کے ملاوے گی او آخرت کے ہم دقا فیضاعفہ مطلب شو کہ دنیا کے بدل او آخرت کے بدل. بندہ چھ کم مال دا خدای پا نوم لگئی نو دا مال دا اللہ دی، اور دے بندہ لچے کم بدلہ اللہ ورکی نو دا غم دا اللہ دی. بندہ سر چھ سدی دا دا اللہ او چھ مزید پہ ملاوی گی دام دا اللہ، دوارو طرف تو دا اللہ ورکلا وسر قدر عزت ہم اللہ پاک ورکی. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا، سوک دے اغا کل چا اللہ لقرض ورکی نیک قرض، فیضاعفه له پس اللہ بدو چن کی دل ردغ مال. دا کم مال چا دا اللہ پنم ورک دا بدو چن کی، او دا دو چن مطلب دا نا چے
روپے دے ورکڑے نو دو بے کی پختو کے من دو چند وایو دا دو چند نہ دے سو چند دے سو چند او دا سو مقدار اللہ تا معلوم نہیں سو چند بے والا زیاد کی نو کم از کم یو پلس بدلے اللہ ورکی کم از کم یو پلس من جاء بالحسنتی فلہو عشر امثالها اگا چاچی یونی کی اکللا نو دا غی لس بدلے کم از کم دی دو بدلے نا کم از کم لس بدلے او کلا اللہ یو پسل باندے ورکی یو بدل سل چند زیاد ورکی کلا اللہ یو پا اوسو ورکی او کلا بغیر حساب ورکی مقدار اللہ تا معلوم نے کہ سو چند بھئی و زمن ذہن مطابق بغیر حساب بے تو کا بے اندازے اللہ پاک بدلے ورکی فیضاعفہ لہو پس اللہ بے ورلد چن کی وَلَهُ اجر کریم او دا پار اجر او بدل لے دا عزت ثوابون دا عزت یوم تر المؤمنین والمؤمنات فکمرت چت ببین مومنان سڑیو مومنان خزے یسعا نورهم بین ایدیہم وبایمانہم یسعا منڈب وہی نورهم ددوی رنا بین ایدیہم ددوی مخ طرف تا وبایمانہم او ددوی خی طرف تا مومنان میدان حشر کے پولیس رات تچو رسیگی نو پدغ دے کے دیر سخت تور تیارا پولیس رات سرا تک تور تیارا بیا پدغ دے کے ہر مومن تا دا ایمان او دا عمل صالح رنا با ملاویگی نو دا ایمان مقام زڑ دے ایمان دا بندہ پزڑ کے دے نو دا ایمان رنا دا دے زڑ کے دا نو دا با مخامخ رناوی او عمل صالح دا دے رنا با دیخی طرف تاوی نو چی دا چا سومرا درجہ دا ایمان او درجہ دا نیک عمل لا نو اقم را رنا با دا سروی دا ایمان او دا عمل صالح پا مقدار باندے با رناگانے ملاوی کی یو حدیث مبارک کے راضی ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا دمشق کے یو جنازہ کی شریک شو جی جنازے نہ فارغ شو نو خلق تے مرگ یاد کو او آخرت یاد کو نو دا میدان حشر حالات بیانون نو فرمائی بیا بتاسو دا قبروننا میدان حشر طرف تا منتقل کریشے او پدے کے مختلف مرحلے بوی یو مرحلہ بدا سراشی جدا اللہ پا حکم باندے سمخون بسپین شی روخان بشی او سمخون بطور شی بیا با یو مرحلہ دا سراشی کہ میدان حشر کے جمع کے دن کے طول و خلق باندے کہ مومن دے او کہ کافر دے یو تک کتھور تیار براشی چاہتا با اس پا نظر نرازی اور دا دین رستو با نور تقسیم کریشی ہر مومن تا با نور ور کریشی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی کہ پا مومن کی نور
د نیک اعمال په مقدار باندې با تقسیمیږي. نو د چا نور با د غر عمروي، د چا نور با د قجوري د ونې عمري، او د چا به د انسان د قد برابر رڼا وي، او د چا به د دې نه کم نور وي، او چا ته به دومره نور ملاویږي چې په دې قطه ګوته کې به ښکاري، او کله به دا نور مړ کېږي چې دا ورکوټي نور دی، کله بلیږي او کله مړ کېږي. ابو امامہ باہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی کہ منافق او کافر ته به نور نه ملاویږي. منافق او کافر ته به نور ملاویږي نه. نو دې حدیث نه معلومیږي چې د الله د طرف نه مؤمنان سړي او مؤمنانو ښځو کې به نور تقسیمیږي، او کافر او منافق به د نور نه محروم وي. بل حدیث مبارک کې دی پیغمبر علیہ السلام فرمائی پل صراط سره به الله هر مؤمن ته رڼا ورکي، او هر منافق ته به هم لږه رڼا ورکي، خو چې کله پل صراط ته ورسېږي نو منافق نه به دا رڼا واپس واخیستی شي. نو دې نه معلومیږي چې منافق ته ابتدا کې به رڼا ورکړی شي، خو پل صراط سره به یې واپس والي. بہر حال منافق او کافر ته ابتدا کې نور نه ملاویږي، یا که ملو شي منافق ته پل صراط خوا کې به هغه نور واخیستی شي، نو بیا به دې مؤمن ته درخواست کوي لږ ودرېږه چې ستا د دې رڼا نه زم فایده والما، ځکه په دنیا کې ما تا سره مونځ هم کو، روژه حج زکات جهاد هر څه مې در سره کول. نو د دې د دې درخواست جواب د نامنظورۍ په شکل کې به ورکړی شي. منافق په دنیا کې چل ول کو توکې کوله، د سره به د چل ول معامله په قیامت کې وکړی شي. اول یې رڼا ورکړه بیا ترې واخیسته، لکه ده په ظاهره خلکو ته ایمان ښکاره کو او دننه پکې کفر و، نو ده ته به لږ صاف له رڼا ورکړی شي، بیا به ترېنه واخیستی شي، په تیاره کې به پاتې شي. اوس دا رڼا چې د مؤمن ته ملاویږي دا په څه باندې ملاویږي؟ نو مختلف اسباب د رڼا دي. پیغمبر علیہ السلام فرمائی خوشخبری واوروئ هغې خلکو ته چې په تیاره کې په شپه کې جومات طرف ته تلل، د قیامت پر ورځ د مکمل نور خوشخبری ورته واوروئ چې په دنیا کې کم خلک په تیاره کې مانځله ځي، ماسخوتن دی د سحر ټیم دی او دې مانځله په تیاره کې روان دی، د قیامت پر ورځ به د سره نور وي. فکر وکړئ په اسانه دا نور د قیامت پر ورځ ملاویږي. سهار مانځله او ماسخوتن مانځله جومات ته راځه، بالکل به الله په قیامت کې نور درکړي، ښه تیزه بیټري به دې وي چلیږي به رڼا به کوي. او چې د سحر مانځله نه دي او د ماسخوتن مانځله نه دي د ده بیټري به هلته کې ډول کمزوري به پکې وي. اوس که خپله بیټري څوک تیزول غواړي نو اختیار هم خپل ماسخوتن مونځ او د سهار مونځ جمع له په ټیم باندې ځه. او بل حدیث مبارک کی راضی من حافظ على الصلوات كانت له نورا وبرهانا ونجاة يوم القيامة. کم بنده چې د پنځه وخته مونځ حفاظت کوي، یو یا دوه نه، پنځه وخته مونځ حفاظت کوي، په خپل وخت د مانځه آداب و خیال ساتي، پابندي کوي، نو كانت له نورا د قیامت پر ورځ بدله الله د دې نور ورکوي، رڼا به ورکوي، وبرهانا
او دا بدل پاره یو دلیل د نجات وي ونجاتا او دا بدل خلاصي وي یوم القیامه پنځه وخته مونږ چې څوک کوي دته قیامت کې الله خامخا رڼا ورکوي دی به تیاره کې نه پاتې کېږي ومن لم يحافظ عليها چا چې د دې پنځو منځونو حفاظت ونه کړ لم يكن له نورا واضح خبر پیغمبر علیہ السلام کوي دله به رڼا نه بیلمازه له رڼا نشته ولا برهانا دله دلیل هم نشته د خلاصي ولا نجاتا دته نجات هم نشته وكان يوم القيامة مع قارون وهامان وفرعون او دا بیلمازه بنده د قیامت پرد د قارون مرګری وي د هارون د هامان مرګری وي او د فرعون د قارون د هامان او د فرعون د دې غټو غټو کافرو مرګری وي مع قارون وهامان وفرعون قارون یو دنیادارو بزنسمین دی چانه چې په دنیاداره په تجارتونو مونږ قضا شو دی به د قارون ملګری وي حامان دی وزیرو په سرکاري ملازمت کې چانه مونږ قضا شو دی به د حامان ملګری وي فرعون یو بادشاه وقتو د چا په حکومت او اقتدار کې مونږ قضا شو ابا د فرعون سره رڼا به ني ورسره فکر کوئ په سرکاري ملازمت کې ډیوټي ټیم ډیم میں نه ملاویږي د مانځه پکې وخت نشته نو ډیوټي کې به مونځ کې د مانځه اوقات د ډیوټي نه مستثنا دي قدرتی طور بس دا مستثنا دي ډیوټي په خپل ځای کوه او مونځ په جمع په خپل ځای کوه که تاجري نو دکان دې بند کو مانځه له راشه که بادشاہ مونځ به کې بادشاہی کارونه د لږ ساعت نه بند کا او بل حدیث کې راځي چې د څوک سورت کهف وایي د قیامت پر ورځ باندې دله به دومره نور الله ورکي چې د ده د ځای نه تر مکې پورې به دا نور رسي او په یو روایت کې دي چې د جمعې پر ورځ سورت کهف وایي د قیامت پر ورځ د ده د قدم نه تر اسمانه نور به دته ملاویږي دا د نور اسباب دي چې قیامت کې څوک نور غواړي نو په دې باندې عمل وکړه او بل حدیث مبارک کې راځي چې کم بنده د قرآن پاک یو آیات تلاوت کی د قرآن پاک یو آیات تلاوت کی د قیامت پر ورځ دا د ده دپاره رڼا ده د قرآن مجید تلاوت شروع کې دا هم رڼا ده بل حدیث مبارک کې راځي پیغمبر علیہ السلام فرمائی چې په ما څوک درود ووایي دا به پل صراط باندې نور وي او حج له عمرې له لاړ شي حدیث مبارک کې راغلی دی پیغمبر علیہ السلام د حج احکام بیانول نو فرمای چې د حج او د عمرې د احرام نه فارغ کېدو نه پس څوک سر خری د یو ویخته په بدل د قیامت پر ورځ به نور ملاوي حج له لاړې عمرې له لاړې چې فارغ شي سر دې وخورو د سر د یو ویخته په بدل نور بل حدیث کې راځي په منا کې جمرات چې ولې پښتو کې دا خلک وایي شیطانان یې ویشتل دې ته رمې د جمرات وایي نو د دې د ویشتو په بدل باندې هم په قیامت کې نور ملاویږي دا چا ګیره چې سپینه شوله پیغمبر علیہ السلام فرمایي چې د چا ویښته په حالت د اسلام کې سپین شو دا د دپاره د قیامت پر ورځ نور دی مسلمان دی ګیره سپینه شوله دا یو ویښته د قیامت پر ورځ باندې ډېره ښکلې رڼا به کوي
څنګه مخواخه ده چې دا بعضې بوډا ګیره خري نو ده خو ځان له د منډار څه د هغه بیټري ختمه کړې ده چې حجامت کوي یا وړه ده او قینچي کوي نو دی خو ځان له رڼا په خپله ختموي نو دا رڼا لږه تېزول غواړي ډېر یې کوي چې خدای دله زیاتوي نو تاسو یې ولې کموئ دا رڼا دله خدای زیاتوي ښکلې اوږدې اوږدې ګیرې پرېږدی او تکه سپینه ګیره دلته هم خوند کوي او په قیامت کې ښکلې ښکلې رڼا به هم درله کوي پیغمبر علیہ السلام فرمائی چې کم بنده د الله په لار کې په جهاد کې یو غشي اولی د قیامت پر ورځ دا د ده لپاره رڼا ده نو اوس خو غشي نشته دی دا جدید وسلې دي چې د الله په لار کې د دې استعمال کوي نو دا ستا لپاره نور دی او بل حدیث مبارک کې دی چې بازار کې د الله ذکر والا د ده د هر ویښته په مقابله کې قیامت کې به نور وي چې په بازار کې ذکر کې لکه بازار د ذکر ځای نه دی دا خو د دنیا کارونه دي ټوله ورځ پکې د دنیا خبرې او ته په دغه ځای کې ذکر کې نو د یو یو ویښته په بدل تا ته نور میلاویږي بل حدیث مبارک کې دي چې کم بنده د یو مسلمان د مصیبت او د تکلیف لرې کولو کوشش کوي په پل صراط باندې د نور 2 شعبې به دته میلو شي او د یوې شعبې رڼا به دومره چې دا روغ جهان به پرې روښانه شي او د دې تعداد الله نه سوا بل چاته معلوم نه دی او په احادیثو کې د نور د پاره دعا هم غوښتې شوې ده یو بنده چې داسې وایي چې اللهم اجعل فی قلبی نورا وفي لساني نورا وفي سمعي نورا وفي بصري نورا ومن خلفي نورا ومن أمامي نورا ومن فوقي نورا ومن تحتي نورا اللهم أعطني نورا چې دا دعا کوي نو دله به الله پاک نور ورکوي خصوصا د سحر په وخت کې چې مانځنه چې دی وي اللهم اجعل فی قلبی نورا یا الله زما په زړه کې نور پیدا کړي وفي لسانی نورا زما په دې ژبه کې نور پیدا کړي وفي سمعي نورا زما په دې غوږونو کې نور پیدا کړي وفي بصري نورا زما په دې سترګو کې نور پیدا کړي ومن خلفي نورا زمان شاتم نور پیدا کی ومن امامی نورا مختم نور پیدا کی ومن فوقی نورا لبرن امرات نور پیدا کی ومن تحتی نورا کتم رات نور پیدا کی اللهم آتنی نورا خدای مال نور را کی نو دا قیامت پر از بانی دے بندہ تب اللہ نور ورکی او دا دے طول نورون دا ختمی دو دا پارا سری چی دا نور بالکل ختمی گی دا پس ہو پچا ظلم مکوا ځکه کله ظلم وکړو بیټري دې خرابه شو رڼا به بالکل نه کوي پیغمبر علیہ السلام فرمایي ایاکم والظلم ځان بچ کې د ظلم نه فانه هو الظلمات یوم القیامه دا یو ظلم ډېر تیری دی د قیامت پر ورځ دا اللہ نے سوال کو چی اللہ من تر قیامت پر ورځ باندې کامل نور را نصیب کی او دا قیامت د ورځې د تیارونو او د قبر د تیارونو دی الله من ټول بچ کی نو منافق با د پولیس رات سره د مؤمن ته आवाज کوي اے مؤمنه لږ ودرېږه مالم رڼا راکا ستا د دې رڼا نه زم فایده علمه نو مؤمن ګړندې روان دی او تیاره نشته رڼا ده او منافق د مؤمن په رڼا لږ ساعت روان دی خو ګړندې تللی نشي مؤمن ته ګړندې لاړه او دې وروسته تیاره کې پاتې شو نو هغه ته وس کې لږ ودرېږه که نه انظرونا نقتبس من نورکم لږ موږ ته انتظار وکړئ چې ستاسو د نور نه موږ فایده واخلو نو دا غاړه نه به جواب ورکړي قیل ارجعوا وراءکم واپس شئ رستو فالتمسوا نورا رست نور طلب کې
نو چې دوی رستو ګوري ناګانه منځ کې یو دیوال اوالی شو مومن پورې وته جنت ته او منافق رست پاتې شو توره تیاره کې مومن چې پورې وته اخوا د جنت منظر دی او شاته د دوزخ منظر دی یوم تر المؤمنین والمؤمنات پکم رض باندې چې ته به وینې مؤمنانو سړو له مؤمنانو ښځو لره یسعا نورهم منډې به وهي نور د دوی رڼا د دوی بین ایدیهم د دوی مخې ته و بایمانهم او د دوی ښي طرفونو ته بشراکم الیوم نن ورځ ستاسو دپاره خوشخبري ده بعض روایاتو کې چې ګس طرف ته به رڼا وي دا رڼا به د هر طرف نه وي رڼا اثر هر طرف ته به وي جنات تجری من تحتها الانهار باغونه د جنت دي تجری جاری به وي من تحتها الانهار لاندې د هغې نه نهرونه خالدین فیها دا مومنان به همیشه په جنتونو کې وي په باغونو کې به وي ذلک هو الفوز العظیم دا ډېر لوی مراد موندل دی یوم یقول المنافقون والمنافقات فکم رضبان چې وایي به منافقان سړي او منافقان ښځې للذین آمنوا هغه چاته به وایي چې ایمان یې راوړی دی نو منافقان سړي او منافقان ښځې به مؤمنانو ته وایي انظرونا من ته لږ انتظار وکړئ نقتبس من نورکم چې موږ نور حاصل کړو ستاسو د نور نه ستاسو د رڼا نه لږ رڼا حاصله کړو قیل ارجعوا وراءکم دیتا با ویلیشی واپس شے تاسو وراءکم رستو فالتمسو نورا طلب کے تاسو الٹوے تاسو نورو فضرب بینہم بسور له باب پس او با وحلی شی دا دوی ترمنزا دا منافقانو سڑو منافقانو خزو او دا مومنانو ترمنزا با یو دیوال او وحلی شی فضرب بینهم بسور دوی تا پمنس کی یو دیوال او وحلی شی لہو بابن چی پدے دیوال کے با یو دروازوی باطنہو فیہ الرحمتو دنن طرف تب رحمت وی پدے دروازہ دنن برحمت وی وظاہرہ من قبلہ العذاب او بہر طرف تب عذاب وی باطن طرف تب رحمت وی دا جنت منظر وظاہرہ من قبلہ العذاب او بہر طرف تب عذاب وی ینادونہم منافقان با آواز کی مومنانو تا وی علم نکم معکم آیا منستاسو سرنو پا دنیا کے منافقانو لبا دکور کے دوزخ طرف تبے اغر دی ینادونہم دوی با آواز کی مومنانو تا علم نکم معکم آیا منستاسو سرنو پا دنیا کی تاس سر یوزے منزنم نکو روجی بم در سر نکو لے با دینی کارونو کی بتاو سر مرگری نو دا سم تیارے کی یوازی پریخو لگ خورا تود رہے گے ناغوی وطوئی چی رستو گورے عذاب دا رڼا د رستو نه یعنی د دنیا نه ملاویږي اوس خو دنیا ماحول ختم شوی دی چې دوی شاته وګوري نو بس هغوی ته پورې وتل وی من تاسو سره نو قالوا بلا مؤمنانو ته یې ولې نه تاسو من سره وې ولکنکم فتنتم انفسکم لیکن تاسو په فتنه کې اچولی خپل ځانونه
په دنیا کې تاسو ځان په فتنه کې اچولی و، د دنیا په شوق او په لذت کې وخت تېر کړی و، ځان لم دوکه ورکړې وه، توبه درته نصیب نه شوله. دا انتظار م کو چې کله به اسلام تباه و برباد شي، مؤمنان به کله ختم شي، کله به په مؤمنانو څه شرق د اسمان راشي دوی به ختم شي. نو د شکوکو د شبهاتو په بوخته کې پراته وی، نو د هغې همدا سزا ده، اوس یې وسکي. ولکنکم لیکن تاسو چې وی فتنتم انفسکم ځانم په فتنه کې اچولی و، وتربصتم تاسو انتظار کو د اسلام د ختمېدلم انتظار کو، د مسلمان د ختمېدلم انتظار کو، ورتبتم تاسو په دوکه کې پراته وی، وغرتکم الامانیو او تاسو خپلو خواهشاتو دوکه کړی وی، وغرتکم الامانیو د دنیا خواهشاتو امیدونو دوکه کړی وی، حتی تر دې جاء امر الله چې راغی تاسو ته حکم د الله، مرګ در لراغی، وغرکم دوکه کړی تاسو لره بالله الغرور په الله پاک باندې هغه سخت دوکه باز شیطان دوکه کړی وی. فالیوم لا یؤخذ منکم فدیة پس نن ورځ ستاسو نه نشي قبلېدی فدیه، ولا من الذین کفروا او نه د هغې خلکو نه فدیه قبلېږي چې کفر یې کړی دی، د منافق نه او د کافر نه فدیه نه قبلېږي، بدلت نه قبلېږي. مأواکم النار ستاسو ټکانا اور دی او دوزخ دی، هي مولاکم دغه اور ستاسو ملګری دی، وبئس المصیر او ډیر ناکاره ځای د ورتلو د دی دی. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون. صدق الله العظيم. سورة الحديد ويشتم سپارہ شپاڑسم نمبر آیات. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله. آیا وقت راغلی ندی دا اغی خلقو دا پارا چی ایمان روڑی دی ان تخشع قلوبهم کہ دا دوی دی زلونو کی یر راشی، خشوع پک راشی، عاجزی و نرمی پک راشی لذکر اللہ دا اللہ دا ذکر دا پارا. ان تخشع قلوبهم
چې د دوی زړونو کې خشوع راشي. د خشوع نه مراد د زړه نرمېدل، د وعظ او د نصیحت قبلول، د الله طاعت کول. دا ټول معنی په دې خشوع لفظ کې راجم دي. قرآن د پاره خشوع دا ده چې د دې قرآن احکام د هغې مکمل طاعت تابعدارۍ ته بنده تیار شي. په دې کې کم حکمونه دي چې فلانې کار وکړه او کم پکې منع ده، نهی پکې ده، هغې ته د بنده زړه تیار شي او په دې باندې عمل کولو کې هیڅ قسم سستی او کمزوری رانشي. الم یأن للذین آمنوا، آیا وقت راغلی نه دی هغې خلکو لا چې ایمان یې راوړی دی، ایماندارو له وخت راغلی نه دی، ان تخشع قلوبهم لذکر الله، چې ذکر د الله ته، قرآن پاک ته د دوی دا زړونه نرم شي، طاعت تابعداري وکړي. وما نزل من الحق، ذکر د الله ته نرم شي. وما نزل من الحق، او هغه قرآن چې الله په حق نازل کړی دی هغې ته زړه نرم شي، د قرآن په حکمونو باندې عمل وکړي. دې آیات کې یو تنبیه او زورنه مؤمنانو ته الله ورکړې ده. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے روایت تھی چې د بعض مؤمنانو په دې زړونو کې د عمل په اعتبار باندې سستی محسوس شولا، نو الله دا آیات نازل کړ. مدینه منورې ته صحابه کرام چې ورسېدل، هغوی ته معاشي سهولتونه او آرام ملو شو. نو بعض صحابه کرام چې په هغوی کې ښه محنت مشقت عادتو، په هغوی کې کمزوري معلومه شوله، کمی معلوم شو، نو الله دا آیات نازل کړ. د نبوت 14 کاله چې تیر شو د هغې نه پس دا آیات نازل شوی دی. عبدالله ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ وی زمن د اسلام قبل اولو نه 4 کاله پس دا آیات په موږ د زورنې او د تنبیه راغلی دی. بهر حال خلاصه دا ده چې مؤمن د پاره مکمل خشوع پکار ده، د عمل صالح د پاره تیار اوسېدل پکار دی. ځکه چې د زړه په نرمېدو باندې د تمامو عملونو دار و مدار دی. پیغمبر علیه السلام فرمایي چې د ټولو نه مخکې کم څیز د خلکو نه ختمیږي هغه خشوع ده. په زړه کې خشوع خضوع دا به ختمیږي اول د خلکو نه. نو هر مؤمن دپاره بیدارېدل پکار دی چې د الله حکمونو ته تیار او بیدار اوسیږي. نو دا وخت به کله راځي چې مؤمن دی د الله حکمونو ته تیار شي. تر منه که تیار نشي نو بیا به کله تیارېږي. نو په دې جون کې د الله حکمونه منلو ته تیارېدل. مالک ابن دینار رحمت الله علیه یو بزرگ دی خو ابتدائی حالات برابر نو. دی وی چې زه فوجی وما او د شراب عادت را کې وو، شراب به مسکل مونځ کله کړی کله نه کړی. وی زما یوه وینځه وه او د هغې نه یو ماشومه لور ماله الله را کړله او دغه لور زما تقریبا د 2 کالو وه. وی دا زما ډېره خوښه وه دا ماشومه. د شعبان 15 تاریخو
د جمعې شپه وه ماسخوتن لمونځ مې نه و کړی شراب مې څښلي او خوب را روده شو خو دا ماشومه مې وي ډېره خوښه وه ما چې به کله شراب څښل نو دی به څپېړې ورکولې هغې ګیلاس له ګیلاس به یې رانه اړو قار به راته خو ماشومې سره مې مینه دومره وه چې قار مې ورته نه شو کولی نو دا د 2 کالو ماشومه مړه شوله او بیا دا جمعې شپه وه ماسخوتن ټیم و شراب مې څښلي و لمونځ مې نه و کړی او د نشې په حالت کې وده شومه وی خوب مې ولیده په خوب کې ګورم چې د قیامت ورځ ده او دا خلک د قبرونو نه راوتلي دي زم مړی یم او د قبر نه راوتلی یم او میدان حشر ته روان یم وی شاته په ما پسې څه کشار و وی چې ما وکتل نو یو لویه اژدها وه ما پسې را روانه وه وی زه ترېنه ویرېدم نو ما ترې منډه کړه وی په منډو منډو باندې ستړی شوم مخې ته یو بوډا سړی راغی سپین ګیرې او سپینې ښکلې جامې اغوستې دي وی ما ورته چې ای مشره ما پسې دا بلا را روانه ده اژدها ده ما ته لږ خلاص کا وی راته چې زه کمزور یم تا ته خلاصولی نه شم خو مخامخ یو ډیری وه وی راته چې دې طرف ته منډه که تخته وی ما منډه واله لار مې مخطا کړله او دا بلا ما پسې را روانه ده وی بیا قریب شوله وی چې مې کتل دغه بوډا بیا مخې له راغی ما ورته چې مشره دا بلا را پسې ده او ما ته خلاص کا وی هغه مشر سپین ګیرې په جړا شو وی ما ته وی چې کمزور یم زه دې خلاصولی نه شم دغه مخامخ ډیری ده دې ته ورځه وی زه بله ډیری و هغې طرف ته چې ور روان شوم نو اخوا د جهنم اوچتې اوچتې لمبې راختې وی دغه ځای کې یو آواز وشو چې واپس شه ته خو جهنمي نه دا خو جهنم د دې اړخ ته را روان ته واپس شه ته جهنمي نه وی بیا هغه بوډا چې کومه ډیری خوله نه هغه اړخ ته روان وم او شاته چې ومې کتل نو بلا را پسې وه وی دې کې یو آواز وشو چې ای د مسلمانانو امانتونو را اوځئ مصیبت زده ته بلا نږدې شوې ده وی په هغې باندې نه بره ښکلې ښکلې کورونه او کړکۍ وې کړکۍ چې هغې ته پردې ځوړندې وې کړکۍ کولو شو د هغې نه ګڼ ماشومان را ووتل وی ما ورته وکتل ښکلې ښکلې ماشومان وی دې نه پس ما منډې والې او دا بلا ما ته نورم را نږدې شوله او بیا یو آواز وشو ای د مسلمانانو امانتونو ټول راوځئ مصیبت زده ته بلا ډېره نږدې شوله وی دې خوا بیا نورې کړکۍ کولو شولې او د هغې نه نور ماشومان راووتل او په هغې کې ما خپله ماشومه چې د 2 کالو ماشومه مړه وه هغه مې ولیدله چې د نور په یو چابړي کې ناسته وه د تلې دا چابړي په شکل داسې د نور یو چابړی دی او په هغې کې ناسته وه وی چې د لرې نه زه ولیدم وی چغه کې چې وی دا خو مې بابا دی لکه د شغلې په ما باندې راخطا شوله ما ته راورسې وی زه یې د لاسه ونیولم د هغه تلې چابړي ته یې وخېجلم ځان سره یې کېنولم او دې بللی په بل داس دیکه ورکړ ډېره لرې رانه خطا کړله هغه اشتها زما نه ډېره لرې پرېوتله او دې تلې چابړي ته وخېجولم نو په هغې کې زه کېناستم لږ په قلار شوم او دا ماشومه زما غېږ کې کېناستله او بیا زما په ږیره باندې په مزه مزه داسې لاس و او ما ته یې وی چې الم یأن للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين اوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الامد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون اذا آیات چې اولست ما ته چې بچې ته خو ډېره ماشوم وې د 2 کالو مړه شوې تا له قرآن درځي وی راته چې د دنیا د خلکو نه ډېر ماله قرآن راځي بیا مې ورته چې دا بلا چې ما پسې را روانه وه دا څه وه
دا ما خو نه پیژلا سبلاوا دا سپینګری بوډا چې ما وته چې ما بچ کدا سو کو ویراته چې بابا جان استاد ګناه دا عملونه دومره خطرناک دي چې اجدها ته جوړ شوی و دا ستا ګناهونه تا پسیو یو لوی اجدها ته جوړ تا پسیو ته خوړلې او دا بوډا سپینګری دا ستا نیک عمل خو ډیر کمزور دی نو دا بلانه بچ کول نه شي ولار په تخوله چې دې طرف ته منډه کو دې طرف ته منډه کا دا ته چې کوم طرف ته روان وي شغلې راخته دا جهنم او ته جهنم طرف ته روان وي او دې کومه ډیره ته چې اوس را روان وي دا بره په دا بنگلو او دا کرکې وي دا د جنت محلات دي او دا څومره ماشومان چې ویني دا هغه چې په دنیا کې نابالغه مړه شوي دي نو دا د مور پلار سفارش دپاره الله دلته ایثار کړي دي او زم په هغې ماشومانو کې یو یم او ستا د سفارش دپاره الله دلته کېنولې ما او اوس ما له الله دا دومره طاقت راکړه چې دغه بلا ما وتمبوله او ما دې تلې چابړي ته ته راوښې جوړې او دې قرآن ته وګوره ستا دا زړه اوس هم نرم شوی نه دی چې ته د ګناه د کارونو نه صبر شي د الله حکمونه ومنې په قرآن عملو کې وی د دې خوبه چې زه را بیدار شومه وی توبه مې وویسته چې نن نه پس شراب کباب وغیره دا به نه وي بیلمازي به نه وي د الله ذکر د الله حکمونه په قرآن باندې به عمل کوم الله ته یو ډېر لوی بزرګ جوړ کړ توبه یې وویستله ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله آیا وقت راغلی ندی للذین اغی خلقو دا پارا آمنو چی ایمان روڑی دی ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ چی نرم شزرون دا دی لذکر اللہ دا اللہ دا ذکر دا پارا وما نزل من الحق او اغا قرآن چی اللہ پا حق بان نازل کردی اغا رشتینی دین چی اللہ پاک نازل کردی اغی تلازل نرم شوی ندی اغی لطابدار شوی ندی ولا يكونوا كالذين اوتوا الكتاب من قبل ولا يكونوا نلكي دا مؤمنان كالذين دا اغي خلق پشانتے اوتوا الكتاب چه كتاب وتور کلیشوی من قبل مخي فطال عليهم الامد پس اگدشل پدیبان زمانا فقست قلوبهم نداغوی ذلنا سخشو وكثير منهم فاسقون او دیر د دوینا فاسقون نافرمان و فاسقان لی پخوانی خلق دغه سیو فاسقان نافرمان نو مسلمانانو نمبر راغی نو دوی د خپل پیغمبر په صحبت کې ولی نه نرمیږي زړونه نرمیږي ولی نه د الله حکمونو ته ولی نه تیاریږي د الله خپل صفاتونو ته ولی نه ګوري اعلموا پوشے ان اللہ یحیی الارض بعد موتها اعلموا پوشے ان اللہ چھ بے شک اللہ پاک یحیی الارض بعد موتها جم دے کئزم کلرا بعد موتها پس دا مرگا پس دا اچوالی نداز مکش نکی تر تازکی قد بینا لکم الآیات پتاقیق سر منگ بیان کری دی وضاحت سرم بیان کری لکم تاسو تا الآیات آیاتنا لعلکم تعقلون شاید تدوی تاسو دا عقل نکار واخلے ان المصدقین والمصدقات واقرض اللہ قرضا حسنا ان المصدقین بے شک خیرات کو ان کی سڑی والمصدقات او خیرات کو ان کی خزی واقرض اللہ قرضا حسنا او تی قرض ورکی اللہ تا قرضا حسنا پنیک قرض سرا یضاعف لهم دو چند بکری شدوی دا پارا ولهم اجر کریم ادی دا پارا اجر و ثواب دا عزت دے چی دا اللہ پلا کے خالص نیت سرا دا اللہ دا رضا دا پارا خرچ کئی دا غیر اللہ نا بدلا او شکریہ نغواری دے قرض حسنہ اللہ لورکی
دا دوی دا نیک عمل دا خیر و خیرات با اللہ سو چند کی ان المصدقین والمصدقات بے شکا اغا نارینا چی خیرات کو ان کی ری اغا زنانا چی خیرات کو ان کی ری او قرض ورکی اللہ لرا و اقرض اللہ قرضا حسنا ورکی قرض اللہ لپا نیک قرض سرا دا اللہ پا نمبانی خرج کی یضاعف لهم دو چند بکری شدید پارا دا دوی دا اخلاص ولهم اجر کریم دید پارا اجر دی دا عزت والذین آمنوا باللہ ورسلہ اولئک هم الصدیقون والذین اغا خلق آمنوا چی ایمان روڑے باللہ پا اللہ پاک بانے ورسلہ و دا اللہ پا رسولانو بانے اولئک دا خلق هم الصدیقون دا رشتنی ایمان والا دی والشہداء دوی گواہان دی حالات بیانون کی دی عند ربهم دقبل رب پنیز لهم اجرهم ونورهم دی دا پارا اجر و ثواب دا دوی دی ونورهم او دا دوی نور دی والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا او اغا خلق چی کفر کردی وکذبوا بآیاتنا او نسبت دا دروغ کردی آیاتنا زمانتا اولئک اصحاب الجحیم دا کسان دوزخ والا دی والذین آمنوا باللہ ورسلہ اغا خلق چی ایمان روڑے دے پا اللہ پاک باندے ورسلہ دا اللہ پا رسولانو باندے اولئک هم الصدیقون دق خلق صدیقین دی والشہداء او دق خلق شہداء شہیدان دی دے آیات نہ معلومی گی کہ صدیق او شہید ہر مسلمان تا ہر مومن تا ویل کی گی کم بندہ چ پا اللہ او دا اللہ پا رسول ایمان روڑی دی صدیق ہم دے او دی شہید ہم دے پیغمبر علیہ السلام فرمائی مؤمنو امتی شہداء زمان امت مومنان دا ٹول شہیدان دی اور بیا دا آیات تلاوت کو صحابہ کرام پہ یودے کے ٹول را جمع ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وتوی کلکم صدیق و شہید پتا سو کہ ہر یو کس صدیق ہم دے او شہید ہم دے وی دے خلق تعجب کو ابو ہریرہ تصوی چھ ہر یو صدیق دے او ہر یو شہید دے نو ابو ہریرہ وتوی زما پا خبرم یقین نرازی او بیاوتی چی والذین آمنوا باللہ ورسلہ اولئک هم الصدیقون والشہداء اگر خلق چی اللہ باندی ایمان روڑے دا اللہ پر رسولانو باندی ایمان روڑے اللہ وی اولئک هم الصدیقون هم دق خلق صدیقین دی والشہداء هم دق شہیدان دی ولی نمانے ومانے زما خبرہ زما خبرہ نمانے نو خدے وی چی چاپا اللہ ایمان روڑے دے او چاپا پیغمبر ایمان روڑے دے اگر شہیدم دے اگر صدیقم دے آیات ندا سے معلومی گی اور دے حدیث نم دا معلومی گی خو بل طرف تا دا قرآن پا نور و آیاتونو کی دا معلومی گی کہ صدیق او شہید ہر یو مومن تنوی لکی گی بلکہ پا مومنانو کے یو اعلا طبقہ دا اغیت صدیقین وی او اغیت شہداء وی ہر مومننا پا مومنانو کی یو اعلا طبقہ آیات دارے فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ
دا اغا خلق دی چی دی با دا اغا چا سوئی چی اللہ انعام کرده علیہم پاغی میں اغا سوک دی چی انعام پی کرده من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا اچھے انعام پی شوی دا اغا نبیان دی اغا صدیقین دی او اغا شہداء دی او اغا صالحین دی نو دی آیات کے دا پیغمبرانو سرا دا عام و مومنانو درے طبقے خصوصیت سر ذکر کی گی صدیقین شہداء صالحین نو دا دے دریو وارو مفہوم جدا جدا دے کدا یو نو بیا دا زان ذکر ضرورت نو خدا جدا جدا خلق دینا ذکر اللہ جدا جدا ذکر کرل صدیقین شہداء صالحین دا جدا جدا دی دا امت اعلی ترین طبقہ دا عام خلق ندی بلیک کل صفات تی اور دی آیات کے دل تمام مومنان صدیقین و شہداء یادی گی نصورت حدید پا دی آیات کی کوئی مناسب داری چی الذین آمنون مراد اغا مومنان واغشتیشی چی ایمان کامل لے او پتوعاتو کی پابندی کئی کنی اغا مومنان چی اغا غافل لی اغیت شہید او صدیق نوی لکی دے کے چی کم آیات کے صدیق او شہید و طویل شویلے دینا مراد کامل مومن او پتوعاتو بانے پابند مومن اغت صدیق وی اغت شہید وی او کم مومن جب پا غفلت کے پروتے نا اغت صدیق او شہید نوی لکی اس دی خبر تائید احادیثو کی راغلے دے چی ہر مومن شہید نرے پیغمبر علیہ السلام فرمائی اللعانون لا یکونون شہداء اغا خلق چی پا نور لعنت وی لعانون اغا شہداء ندی مومن دے گناہگار دے خلقو بانے پارچا لعنت و لعنت و لعنت وی نو دے پا شہداء کے شامل ندی عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یوزل خلقو طویل ویدہ پتا سو بانے سچل شوی دے تاسو گورے یو بندہ دا خلقو بے عزتی کئی او تاسو اگر نمانے کوئے او بدیم نگنے نو دغی خلقو تعرضو کو وی منگ دا دی سڑی دا بد زبانے میں یریگو منگ تسو نوئی زمنگ پا عزت حملو نکی زکوتا منگ سنوائیو وی فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نو تی چی خدا خبر را چی تاسو دی ظالم لمخل نور دے چی دا خلقو بیزتی کئی تاسو لمخل نور دے یری گئی تی بیا تاسو شہداء نشے کے لئے سنگا با شہیدان شے شہداء بشے تاسو چی دا ظالم مخل دا یری نور دے نو تا شہداء کی شامل نہیں اگر شہداء کہ پا قیامت کے پیغمبرانو سر بئی اگی کتا سنے اور تفسیر مظہری وی دے آیاتنا الذین آمنون مراد صرف اگا حضرات تی کہ دا پیغمبر علیہ السلام پا زمانہ کی ایمانی روڑو دا پیغمبر علیہ السلام مرگری ہم الصدیقون ویدہ پدے دلالت کئی چی صدیقیت دا صحابہ کرام سرو صحابہ کرام صدیقین دی اور صحابہ کرام دا طول کمالات دا پیغمبر علیہ السلام دا مخ مبارک پا لیدو ملوشی چاچی یوزل پیغمبر علیہ السلام پا حالت دا ایمان کی لیدلے لے اور دے پا حالت دا ایمان کی وفات شوے لے دل چی کم درجہ اللہ ورکڑے دا تر قیامت تمام اولیاء کرامو راجہ میں کی نو دے یو صحابی تب ان رسی گی او دا درجہ دے صحابہ کرام تا چا ورکڑے دا اللہ ورکڑے دا اللہ ورکڑے دا
ای سعادت بزور بازو نیز تانا بخشن خدای بخشن دو دعوت اللہ ورکر کرے دا والذین آمنوا باللہ ورسلہ اگا خلق چی ایمان روڑے دے پا اللہ پاک باندے و دا اللہ پا رسولانو باندے اولائک هم الصدیقون هم دق خلق صدیقین دی دارشتنی ایمان والا دی والشہداء عند ربهم او دی گواہان دی دخپل رب پا مخ کے لهم اجرهم دی دا پارا اجر و ثواب دا دی و نورهم او دا دی رنا دا ورسر دا والذین کفروا وکذبوا او اغا خلق چی کفر اکڑی دے و نسبت دا دروغ اکڑی دے بے آیاتنا زمان آیاتنا تا اولائک اصحاب الجحیم هم دق خلق دوزخیان لی سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين